السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. یو محترم پوښتنه کړې ده چې د جمعې په ورځ باندې خو هر ښه کار ډېر ثواب لري تر نورو ورځو. نو د جمعې په ورځ که سړی بد کار کوي نو دا بد کار بیا هم دغومره بد دی، یعنې یو ښه کار خو د جمعې په ورځ تضاعف د چندوالي پیدا کوي، ډېروالی، بد کار هم ډېروالی پیدا کوي. محترم، هر هغه مکان چې فضیلت او شرافت ولري او هر هغه زمان چې فضیلت او شرافت ولري په هغه کې نیکي هم ډېرېږي، په ډېرو نیکیو باندې وربدلېږي. او په بدیو په بدو کې د علماو اختلاف دی. بعض علما کرام وایي چې په مکه مکرمه کې، په مدینه منوره کې، په مسجد په دغو ځایو کې که یو سړی ګناه وکړي، ګناه یې ډېرېږي نه خو وزن پیدا کوي. اوس هر نیک کار خو په لس دی، خو که دې په ښو ځایو کې وکړي پسې ډېرېږي. نو وایي دا ګناه داسې مثال لري، ګناه تعدد و ډېروالی نه پیدا کوي چې اوس مثلا جمعې په ورځ د غلا وکولو نو غلا په 100 غلا درته حسابېږي. خو وایي که سړی بل وخت 100 غلا یې وکړي، د جمعې په ورځ 1 غلا وکړي، دغه به نو باران وایي لا نه یې سره برابر. دا ګناه کې ډېرېږي نه خو ډبلېږي. دا ډبلوالی په دې وجه دی چې درنېږي، وزن یې درنېږي. په مسجد کې سړی ګناه وکړي، د مسجد څخه د باندې ګناه وکړي، په مسجد کې غیبت وکړي، ناست وي لکه دا زموږ پښتانه چې په مسجد کې بس خورا غیبتونه کوي او د مسجد ته باندې غیبت کول. دی نه دی چې په مسجد کې غیبت وسو، دا په لس غیبت دی. چې د باندې لس غیبت وکړي، په مسجد کې یو غیبت وکړي، دا سره موازین نه دي. نو بحر العمیق صفحه 115 الباب الاول في الفضائل حکم الجوار بمکه دې ته پوره وضاحت ورکړی دی. نو محترمه د جمعې په ورځ طاعت وکړي، عبادت وکړي. دا بعد مرغه زموږ د جمعې ورځ په پیکنیک ولمانځي. په دا کوم منطقه کې چې زه اوسېږم، دا د جمعې په ورځ باندې د موټرسایکلان والا، د موټران والا، د سایکلان والا، د هشتو مستې ایښي په دا مستیو په ځواني باندې روان وي. موټران دې په زوره په زوره دا سروزونه لګولي. هغه نو شاور وایي هغه د اکسیډنټ یې وکړي، مړ شو، خدای دې وبخښي، تا بې نو زورور وبخښي. جمعې په ورځ باندې روان و او ټنډه زیارت ته سروز یې غږاوه، پر لار یې ټکر وکړي. نو وایي خدای دې وبخښي. خدای خو سړی پرې څه بخښي؟ نو چې هم سړی د جمعې ورځ وي، هم په ناروا پسې روان وي او هم سروز ته راچالان وي او هم بیا ټکر وکړي. دا د سروز په حالت کې مرګ نو دلته به ایمان بیا څنګه سړی وړي؟ خو چې به مړ کېدی، مور و پلار به لاس واره یاسین سر ورته ختم کړي. اوس د کمرګولي و د بل چیش نومېدی، خو دا نومان یې زما نه دي زده، بېلتون دی که څه بلا دي، د دغو په اوازو کې مړه شي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.